السلام عليكم ننوزي تاس دخين تركيش ديزرت یا یو دیسی سوفت مټای چې تاسو د کور د هر سرونه صرف د دریو سلور شي زنه په خواله شي د دې لپاره و د ټول ناول پیراوالو نو تاسو په کور کې چې نارمل کم کپی راغی نه لګ سیوا کپ چې غټ اغرا والے او د هغه په حساب ته یو نیم کپ پی ورور چوي کوشش کوئ چې پی بالکل عمره والے ځکه چې کله دا پخیږي چې پیراوی په سیوا راشي دوه چمچ چینی او دوه الایچی پاوډر راوالی او میکسیکی ورته ور واچوئ میده کړي وس دوه چمچ وچ پی راوالی پای کې لږ شانتي اوبه یا پی ور واچوئ او میکسیکی تاسو وینئ چې کله دا پی اوخوټ کیږي نو ملای چې د هغه په سر باندې راشي او پنځه شپږ منټه پاره به یې موږ خوټ کوو چې ټینګ شي کم پی چې موږ خوشته کړو هغه به ته هم ور واچو او بس څلور پنځه منټه به بیا اوخوټ کوو دونه به اوخوټ کوو چې د دې پی دا مقدار د نیم کپ پورې راشي او ټینګ شي او ملای پی سیوا شي سونه چې زیات اوخوټ کیږي دونه به ذائقه مزیدار وي بس تاسو وینئ نیم کپ ته را رسېدلې اوس به موږ دا په یو باول کې راوباسو یو سایډ ته به کېدو چې دا بالکل یخ شي د کمی پور چې دا پی یخیږي موږ به تا مټایي هغه کم کریم چې دی هغه جوړ کړو د هغې دپاره د ټول ناول ما نیم کپ پی راغستلی وو خو دا پی لږ کمو نو وروسته مې ورته یو کپ پی نور ور اچولو یو کپ به ورته وچ پی ور واچو او میکس پی کړو تاسو وینئ دا صحیح نه میکس کیږي نو ځکه ورته ما بیا نور پی چې دی هغه لږ لږ ور اچول او بالکل ښکلې مې میکس کړل د دې نه علاوه یو چمچ ورته چینی ور واچوئ میده کړي او لږ شانتي سور کلر ورته ور واچو چې بالکل سره مټایي هغه کریم چې دی هغه جوړ شي کله چې دا ټول سره یو شانتي میک شو دا بیا په چوله باندې کېږدئ او مسلسلې میکس کوئ یو چمچ تیل یا اصل غوړي ورته ور واچوئ او بس تر هغې پورې میکس کوئ چې بالکل کریم چې دی هغه ته جوړ شي که تاسو وینئ نو دا بالکل هغه کریمی ټیکسچر ته رانږدې شي دي بس بالکل چې تاسو وینئ په چمچ کې راغونډېږي نو دا په یو لوښي کې راوباسئ او لږ صحت ته پاره کېږدئ چې دا بالکل نارمل ټمپریچر ته راشي یخ شي بل طرف ته به موږ بریډ راوالو د هغې کم نسواري سایډونه چې هغه به تي ټول کټ کړو په دغې بریډ باندې موږ چې کم پی جوړ کړو هغه پی ور واچوئ خو ډېر شی پی ور واچوئ چې هغه بریډ بالکل نرم شي د دې سره به خوند هم ښکلی کېږي او نرمی کې به هم کم کریم چې موږ جوړ کړو بس هغه رول کوي او یو سایډ ته کېږدئ بس په قلاره قلاره باندې دا بریډ د یو طرف نه مو پیرامات کړو او د مټایي شیپ چې دی هغه به ولا ورکړو په دې طریقه سره په اسانۍ سره تاسو ډېر شی مټایانی په کور کې په کم خرڅ سره جوړولی شئ بس وس بس کار وکړو چې میده کړي کوپره بناوالو او په هغې کوپره کې به دا بالکل ډیپ کړو چې په چاپیره پې بالکل کوپره ونخلي ځکه چې په دې موږ د مخکې نه پی لګولی وو نو په دې به وسه کوپره په اسانۍ سره انخلي په دې طریقه سره ټول چې دي هغه تیار کړي که تاسو ته زه فاینل لوک وښیم نو ډېر زیات مزیدار کم ترکش ډیزرټ چې دی هغه تیار دی په کور کې تاسو خپل فیملی له میلمنو له ګیسټ له تیار کوي نو هغو به ته بالکل حیران شي چېرته دا ډېره زیاته ګرانه او مشکله مټایي ده خو بس په اسانۍ سره په کور کې جوړیږي ډېره زیاته نرمه ده یو بیرې ضرور ٹرائی کوي که خوښی شي په یوټیوب باندې موږ ته کمنټ وکړئ لایک شیر او سبسکرایب کوئ شکریہ